بسم الله الرحمن الرحيم دي جارني تيم او سرا سرا دي مندوراي تيم سكو ميچو 85 رن ٹارگٹ وير کڑاو دي جارني تيم تا دي هو بيٽنگ خوستر اوف لينگ سورا تعریف یو کی نغا کام دا ویلی تاغا یو خف پرفارمنس یو کو خوستر دي زائد اور دي خاندان کیپٹن کی نہ کوچ صاحب مو سرا ویلوڑ دا کوچ صاحب نا اي تو خنان اخيري وري زاوا اي دينن اخيري وري زاوا خپل هلو تو استار دوجي کېمري مو ګلي ولا نزه خوشاليم ځکه کار کې سم دی جنا دو خپل همت وکالو بیا هم دا ټورنمنت کې دو فاينل فاينل ته دو معنی دو خپل همت واجی کني مخه مډیر میچونه ګړي هډې بویا کني او ته لوړ شي دا ستره خرچه ده دو خټوله تو کوله کنه نو دو بچ دو بچ طریقه ای او زه دا کیپټن صاحب نه ورکوم امتیاز هیڅ دي جوړه نه میچ بو سر راشي اے دی په بارے کې تاسو سره زه خو دې سیان غناځه کا ټول سره میچ مو کړی وای په کور دا هری دي خو خاطی هری وای چې ځکه چې ټیم خاص کمزور ټیم نه اګن ها او دا اوس دا پلیئر ته چې کوم ټیکاله تیار شي وای اغا تاسو پټو غړ خپل نه دی وایي وایي چې نو اته کوم کاسته تیار کړی هغه خپل نه هغه دا نور کې لړونو وړلې هغه نه تیار ما کړ اچھا صحیح هغه پښتنا به مو کو دا کیپټن دا یو روان دا کوچا مو ډیر دینه بغیر مطلب نیمګړی په پاتې شه کوم خرچا کیږي به هغه خپل ته ایڈوانس کې کیږي دا کوم کومې ورګړی اوا پاس دا واه مونږ ځکه چې دی په 18 بوله 3 رنګ کې دا مو دا هم ځون سر ګول اورسته اخر خرڅه یې واسه ها بیا مبارکي ایو او زید کومه دوا کړې وا سا دوبه زفر کوم او یقینا چې خفر کوم